دا چې سره وینه بهیږي او توده وینه بهیږي لر او بر مې په وطن کې پښتنه وینه بهیږي پېښور په وینو سور شو او تازه وینه بهیږي ګرانه اوس کابل ته مزه بس رازه وینه بهیږي یو پښتون وزیرستان کې بل پښتون بلوچستان کې دواړه مړه شو په ارمان کې د وختونو په زندان کې په دیګل د پښتونخوا کې په کابل او په پکتیا کې د ورځې په رڼا کې ښه ښکاره وینه بهیږي او توده وینه بهیږي لر او بر مې په وطن کې پښتنه وینه بهیږي په ګناه مو خبر نه یو چې په څه باندې مو وجني چې په بدو کې مړه کړو که په ښه باندې مو وژني په جرګو کې مو راټول کړي په جرګه باندې مو وژني څه ناڅه به راله ګوري څه ناڅه باندې مو وژني په اسلام باندې مین یو عقیده باندې مو وژني د هندو نه یې جدا کړو نظریه باندې مو وژني خپل برجونه یې ګزار کړه بهانه باندې مو وژني یو میلمه کاله ته راغی په میلمه باندې مو وژني په چا ګرمه وینه ډنډ شوه په چا مړه وینه بهیږي او توده وینه بهیږي لر او بر مې په وطن کې پښتنه وینه بهیږي دا چې سره وینه بهیږي او توده وینه بهیږي لر او بر مې په وطن کې پښتنه وینه بهیږي دغه وینه به ودرېږي دغه وینه به وچیږي دغه وینه به جوشیږي دغه وینه به خوټکیږي دغه وینه به لنګیږي د ساینس اصول پرېږده د پښتو خبرې واورئ د ساینس اصول پرېږده د جذبو خبرې واوره دغه وینه به لنګیږي بیا به بل خوشحال پیدا شي دی به بل مغل پدار کي بیا به بیا به بل خوشحال پیدا شي بیا به بل مغل پدار کی بیا به بل شیرشاه پیدا شي دا به خپل دشمن مردار کی بیا به بل نجیب پیدا شي دا به څنګه څوک سنگسار کی بیا به بل مانولا راشي وخت د بل غازی تیار کی دغه وینه دی بهیږي دغه وینه دی بهیږي پښتنو و بس به نزي لیونو و بس به نزي د دې ویني د شوخۍ نه د دې ویني د مستۍ نه د دې ویني د سرخۍ نه بل کاروان د پیدا کیږي بل حیران د پیدا کیږي بل کاروان د پیدا کیږي بل حیران د پیدا کیږي د کوکنار ماتم به نه کوي د چینار ماتم به نه کوي د دې اوښ کو سترګو د خمار ماتم به نه کوي د کوکنار بدل به اخلي د چینار بدل به اخلي د دې اوښ کو سترګو د خمار بدل به اخلي د دې سری ویني د جوش نه د تودې ویني د جوش نه دا پلارو کې چې توی شو هم د دې ویني د جوش نه شاعري به پیدا کیږي بل غني به پیدا کیږي شاعري به پیدا کیږي بل غني به پیدا کیږي پخوانی غني به نه وي لیونی غني به نه وي د حلوا دشمن به نه وي د مولا دشمن به نه وي د حلوا قصه به نه کوي د مولا قصه به نه کوي دا به نورې نغمې وایي بیا به سپورې نغمې وایي په نغمو کې به یې شور وي په نغمو کې به یې زور وي په نغمو کې به یې اور وي خو نغمې به د دهشت وي او نغمې به د وحشت وي د دې وینې د غیرت نه د غیرت چغه راخیږي او د دې غیرتي غږ څه د اجمل رباب ټنګېږي باباګان به رالړزېږي عالمان به راپاڅېږي د خپل قام څه ودرېږي د جندلو مراخانه د روخان څلې جوړېږي د پښتون فکر لمبه شو سرې لمبې ترې نه بلیږي شاعران به یوځای کېږي لیکوالان به راټولېږي د ساحل پتري کچکول د اباسین غاړې تلویږي پښتنو خیرات به غواړي د پښتو خیرات به غواړي دا زما د علم تنده د اظهار د پوهې پانګه راشه ټول پښتانه رنګ که د شاکر د مینې رنګه بیرته راشه اتلجانه هېڅ دې جوړ نه کړل له جنګه راشه ټول پښتانه رنګ که د شاکر د مینې رنګه بیرته راشه اتلجانه هېڅ دې جوړ نه کړل له جنګه وز یاره در نظار شم ولې پرېوتې د شلنګه د صادق روښانه فکر د علم د غر نه دنګه و شاهکاره در نظار شمې د ګران د در ملنګه و ممتاز هزار د بنګه یه د خپله ځانه تنګه یه د سواد منصور ملنګه روغاني یه غنم رنګه و ترابه و ګل رنګه تا ته ویم غني غورځنګه دا زما نارې ته اوري تا ته ویم غني غورځنګه دا زما نارې ته اوري دا زما نغمې ته اوري دا زما د مینې غږ دی دا د هغه وینې غږ دی دا په لارو کې چې توی شوه په مردارو کې چې توی شوه اخرې باندې درته وایم چې د دې وینو د سیلاب نه انقلاب ته لار جوړېږي پښتنو د انقلاب نه انقلاب ته لار جوړېږي د دې دومره لوی عذاب نه انقلاب ته لار جوړېږي د الله د لوی کتاب نه انقلاب ته لار جوړېږي د وختونو احتساب له د ظلمونو دې حساب له د پښتون بچي نصاب له دې قانون او دې کتاب له به دا وخت په بیرته لم شي بل انسان به پیدا شي قهرمان به پیدا شي پهلوان به پیدا شي بل افغان به پیدا شي بادشاهان به پیدا بل افغان به پیدا شي بادشاهان به پیدا شي خو په لاس کې به نیزه وي تشدد به فلسفه وي دا سړی به ډېر بدل وي دا سړی به عجیبه وي پښتنو بدل به اخلي د پښتو بدل به اخلي د سواد د خویندو میاندو د سلګو بدل به اخلي باجوړ کې شهیدان شي منه د سواد د خویندو میاندو د سلګو بدل به اخلي باجوړ کې شهیدان شو د سړو بدل به اخلي د کمڅو تپوس به کېږي د کمڅو بدل به اخلي د حفصه جومات د پیغلو جنکو بدل به اخلي د جومات تپوس به کېږي د حجرو بدل به اخلي په کابل باندې چې وشوي د حملو بدل به اخلي د وزیرو د محسودو د شملو بدل به اخلي فکر مه کوئ یارانو د روجو بدل به اخلي د وطن د ټولو ښکلو پښتنو بدل به اخلي
د وطن د ټولو خپلو پښتنو بدل باخلي د قانون ګریوان به نیسي د قانون ګریوان به نیسي که پښتون داسې یو نه شو د پښتون ګریوان به نیسي بس یو څو ورځې دانشه انتظار دی دا به وکړو بس یو څو ورځې دانشه انتظار